بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم. قال الله تعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا أنزلناه في ليلة مباركة صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومجتول بشيس الله سبحانه وتعالى جي زمجتول سرازيسي وصورة الفجر كراغلي جي يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. ويشسر جي مركيج ملايك ورتراسي ورتواي اي مبارك روح ارجعي درزد الله طرفت إلى ربك راضية مرضية پداس حال کی پداس کنڈیشن کی درزا اللہ تا چھ اللہ استا سے خوشحال ہے تدا اللہ سے خوشحال ہے. فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی زاز ما در شو بندو سر یوزای سا شو بندگان چیری جی اگر پا جنت کی جی زاز سر یوزای سا. نو اللہ سبحانه و تعالی جی پخپل فضل پخپل کرم ما و تاو طول تا جی داغ سشایستا مرک را نصیب کی. اس نو تاس پا خبر است چی موارک شعبان میاشتا شروع دا و پینزلسین ماشاءالله را نیجه دی پندرسه ای سمال دی. نو دا یک شنبه پا ماشام شروع کیجه پا داغ بنجی عبادت کیجه او پا دو شنبه بنجی روژه نیول کیجه دا پا امریکا و کانادا و پا لندن پا جزایو کی پا دا تاریخو دی. نو اللہ تعالی جو مشتول تا توپک رای که دلتا یو دو دری خبری در تکوما چی گورا پا داغ شپا بنجی عبادت و جرا غلی پا داغ شپا بنجی عبادت پا جرا غلی دی اغسی خوهر شپا ماشاءالله و شف درمیان رب مهربان و چشپا راله د خدای مهربانی خصوصا مهربانی د شپې پر وخت راسه کنه هر وخت الله تعالی مهربانه دی. نو په دغه شپه د ټولو یو کال فیصلې د رزق د عزت څوک پیدا کیږي څوک مړ کیږي څوک خوشاله کیږي څوک غمګین کیږي دا ټولو د یو کال فیصلې دا لیست جوړ شوی دی. دغه لیست الله سبحانه و تعالی ملائکو ته په لاس ورکړي وایي ځیم ځکه ته دا ټوله کارونه وکړي کنه دا شیان اول نه فیصله شوی دی چې څوک څونه ژوند پیدا کوي څوک څونه خوشحالي پیدا کوي څوک څونه رزق پیدا کوي. نو په دغه شپه سړی به چې عبادت وکړي چې فیصله کیږي د یوه کال راسه زه الله خوشحاله کړم د الله رحم د الله کرم د الله فضل دا به پر ما باندې وسی. دوامه خبره داده په دا شپه باندې مخصوص عبادت نه دی راغلی چې سړی یو مخصوص عبادت وکړي. بعض خلک سره یوځای سي صلات او تسبیح په جومات کې داسې هیڅ شی نه دی راغلی. و په دغه شپه د خپل دپاره د مرحومین دپاره دعاوې وکړه که تهجد کوي که اشراک کوي که اوابین کوي که قرآن مجید وظیفه کوي که اولادونه کښنې ښه خبرې ورزده کوي. بیخي مبارکه شپه ده دا ګرد په ښو کارو کې راځي دا ګرد په ښو کارو کې راځي. دریمه خبره دا ده که وایي دوه وړونه خونج سره خوابجه جي دا خوابجه جي لیرې کړي که دا لیرې نه کړه په دغه شپه وایي د دوی مغفرت نه کیږي وایي د دوی مغفرت نه کیږي په دغه شپه باندې. نو په دغه سبب ضروري دی چې سړی د مابین خوابجه سره لیرې کړي کنه د دغه شپې د برکات او د رحمتو د فضل او د کرم څخه به دی محروم وي. پر ما ځې خبره دغسې مبارکه شپه به دی د لاسه ورکړي. او څلورمه خبره دا ده چې روژه راغلې ده په دا بله ورځ به یې روژه ونیسه. ګوره که ته په دوشنبې باندې روژه ونیسه څه شی کیږي ستا درې ورځې ایام بیس چې ورته وایي جرلس ورلس پنځلس د اسلامي تاریخو رسول الله صلی الله علیه وسلم به دا روژه نیولې. نو دا چې یو سنت پوره سو او په خپله پنځلسه ای باندې ته روژه نیسې دا هم بعض علمای سنت بعض مستحب دی هغه جم پر ځای کی. او درهم رسول الله صلی الله علیه وسلم په دوشنبه باندې روژه نیوله نو دا سنت چم پر ځای کی. نو الله تعالی دې ټول ته دا توفیق ورکړي. اوس نو بل خبره د اجرې راغله ده. حضرت عائشه رضی الله عنها وايي زه راکښه سلام رسول الله صلی الله علیه وسلم نو و چې بعد ما ته معلوم شو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم راتول زه تلم اجرې ته. ګوره اجرې ته په دغه شپه تلل د جې مسله چی شته رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت عائشه ته نو ویله رضی الله عنها چې زه ځم اجرې ته. او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه ته هم نو ویله چې تاسې د پنځلسمې په شپه باندې ځی ولاړ سئ اجرې ته. خلک په خصوصا انډیا پاکستان بنګلادیش افغانستان داسې یو اهتمام کوي داسې هیڅ شی نه دی راغلی داسې هیڅ شی نه دی راغلی که داسې وایي خو علما بیان کړی وو چې په دغه شپه باندې سنت و خپل د مرحومین لپاره دعاوې وکړه. بعض خلک وایي په دغه شپه باندې ټول ارواح د مړو ارواح راځي کورو ته الواور پخه کې یو انچیک انچیک چمنه کوي. نو دغه یو څه شیان دي مادرت ول روژه راغلې ده د شپې عبادت راغلی دی او که خوابه دي هغه دې سره لیرې سي
مثال دې سیمانه د خو بجاج لري کې او بل د دې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت ابو هريره ته ویل رضی الله عنه اتق المحارم تكن عابد الناس د ګناه او سزان وسط د ګورته لوی عبادت گزار وته ډیر خلک عبادت کی قرآن وای ذکر کی منگر دو گناہ اس زان نہ سچے اپ گناہ دے سو سے توبہ کر نو دوڑ کر رکھ یو خود گناہ اس زان نہ سچے او کا گناہ دین سے اس بیا توبہ نہ کر نو دوڑ غلط چے اول خو وے گناہ ون کی د څو چې خطا یې سره دی یو چا چې حق والی دی منځونه جنې کړي روزې جنې جنې ولي غیبت کړي دی ټول کلیر ک د خپل فایل کلیر ک پاکه ک اتایب من ذنب کمل لا ذنب له هغه سره چې ګناه سو توبه کړی داس دې کله ګناه چې کړی لاله بیا که د ګناه د سبوسه موږ انسانان یو موږ ملایکی نو یو موږ په کاناډا امریکا کې نه شو پدې وطنو کې نه شو دا خو انسانان انځ کیږي نو مانګر دا به نه وایي چې بس دا خو نو 2021 دی دا خو نو د کوپر وطن دی دا بدمعشی خبره ده دا د یو بد سړی دی یو بد نفر خبره ده و دا وای چې مخ می تور سو و دا وای چې غلطی را سوسل دا استا جړه دا یو جړه ساده سترګي سره اوځي دا دوزخ و دوزخ اور ګرته الله سبحانه وتعالی مړکی د خدای تعالی وای د استاد رو ویلو دا سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله چې توایه و در اغه ډیر الله سبحانه وتعالی د ګناهګار یو جړه د ګناهګار یو اه چې دا د زړه سره وسی یا الله مخمت ورکی بس دا سړی درجه دوغه نړ چې الله سبحانه وتعالی په قران مجید کې وایي فاولئک یبدل الله سیئات الحسنات چې الله سبحانه وتعالی د دې ټول ګناه په شکر باندې تبدیل کړي نو دا شپه روانه ده الله تعالی چې موږ ټول ته توفیق راکړي زموږ اولادو ته دا شپه ده موږ په دعا کې یاد ولري او دا سبحان وسید په خپل دعا کې یاد لري او دا غس ټول مسلمانان ټول وطنونه افغانستان حرمین شریفین په دعا کې یاد لري چې خدای تعالی چې په دنیا کې دا نه جوړی پندامیک شروع ده الله سبحانه وتعالی دا ختم کړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.